ټاټه پکړه را بیدار کا لمنا پخاور د پختون کړه د امن ازانونا والله چې غني د غابه حصے دران وجنی پختونا دا قاتلا خامو شیدران وجنی والله چې غني د غابه حصے دران وجنی پختونا دا قاتلا خامو شیدران وجنی یو چغ کړه دا مړی لقبرو نورا بهر کا خپل مخ نړۍ ته وخیا پردی مخونه لرکا راټول د پښتان ټول د پښتو په یو ټغر کا د مینې په تارو ګنډ د زړونو پر هرونا روکېږي دا بې مینې زندګي دې ران وجنی د مینې په تارو ګنډه د زړونو پر هرونا روکېږي دا بې مینې زندګي دې ران وجنی دشمن درتا د مکر او فریب له زهرو ډک دې ستا لاس د خوستا لاس کې د پردو خلکو ټوپک دے پزان هم نه خوږیږي زړه د سنگ د کان کلک دے خپل ځان ته د پخپلا اچولې دی ورنا د خپلو دشمن شوی پردی دی ران وجنی پل ځان ته د پخپلا اچولې دی ورنا د خپلو دشمن شوی پردی دی ران وجنی پور د جهالت د کړه د علم شمه بلې راټول کپ بیا د پتنګانو ډلې ډلې دا سخت د ژوندون په هنرونو کا بدلی الوت په پورته وکړه مسخر کا اسمانونه د نر بابا بچیا بے ننګی دی ران وجنی الوت په پورته وکړه مسخر کا اسمانونه د نر بابا بچیا بے ننګی دی ران وجنی لا اوسم د وخت واګستا په لاس کې د نیک بختا لا اوسم تبا چای لا گزار نه ل تختا لا اوسم خپلا برخا اغستل شی ل وختا د ذهن نه د اوشلوا د ویرې زنجیرنا خالد اگنی دغا غلامی دی ران وجنی د ذهن نه د اوشلوا د ير زنجیرنا خالد اگنی دغا غلامی دی ران وجنی یو چغ کړ بیدار شا را بیدار کا لمنا پخاور د پختو نکړه د امن اذانونا والله چې غني دغه به حصے دران وجني پختونا د قاتلا خاموش دران وجني ډېر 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 ډېر